In the name of Allah, the most kind, the most merciful, hello dear students, how are you doing today? I hope you are doing great. Welcome to our today's lesson from grade 11 English book, Unit 5, Lesson 3, Part 2. You can open your books on page 68. د لوی سیکشن تعالی په نامه ګران زده کوونکو څنګه یې هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. انګلیسي ټولګي ته ښه راغلاست. لکه څنګه تاسو پوهیږئ د نن ورځې لوست مو د انګلیسي کتاب د 11م انګلیسي کتاب څخه پنځم څپرکی دریم لوست دویمه برخه ته تاسو به د خپلو کتابونو 8 پاڼه راخلاص کړئ او راځئ چې نن ورځې درس پیل کړو. My dear students, before we start our today's lesson, let's take a short look what we have studied in the previous lesson. مخکې له دې نه ګران زده کوونکو نن ورځې درس پیل کړو. تېره ورځ درس ته یوه لنډه کتنه کوو چې په هغه درس کې موږ څه ولوستل. You know, in the previous lesson we have studied one section, word study. لکه څنګه تاسو پوهیږئ د تېرې ورځې په درس کې مې یوه برخه ولوسته، هغه هم د word study برخه. د word study په برخه کې موږ زیاتې کلمې ولوستلې لکه graduate, circular, entertainment, field او داسې college او داسې نورې کلمې وي. نو هیله ده ګران زده کوونکو تاسې دا کلمې زده کړې وي او کورنۍ دنده مو په دې برخه کې هم درلوده. نو ټولو باید دا کورنۍ دنده ترسره کړي. نو زه پوهېږم تاسو ټولو کورنۍ دنده ترسره کړې ده. آفرین، ډېر ښه کورنۍ دنده لیکلې. همداسې اماده کړئ درس په وروستیو شیبو کې ګورو. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. نو راځئ ګران زده کوونکو د نن ورځې درس پیل کړو. In today's lesson we are going to study one section, word study. راځئ د نن ورځې په درس کې یوه برخه خلک څنګه تاسو پوهېږئ د نن ورځې په درس کې یوه برخه لولو، هغه هم د word study برخه ده. نو راځئ چې ورشو د word study په برخه کې موږ څه لولو. Dear students, before we start the main subject of our today's lesson, to pick up your pens and notebooks and write the key points in our today's lesson. If you have any question at the end of the class, you can ask me. ښه ګران زده کوونکو مخکې له دې چې نن ورځې درس پیل کړو، ښه وي تاسو قلم، کتابچه، کتاب اماده کړئ او مهم ټکي درسره ولیکئ، یاداښت یې کړئ. او داسې که د درس په جریان کې له کومې پوښتنې سره مخامخ کیږئ، کیدای شي تاسې دا پوښتنه یاداښت کړئ درسره، ویې لیکئ او د درس په وروستیو شیبو کې وپوښتئ. My dear students, let's get started. The main subject of our today's lesson, word study. راځئ چې د نن ورځې درس اصلي موضوع ته ورشو. Latest کلمه دلته ګران زده کوونکو adjective from a very short time before. یوه شیبه لیټیس کلمه یو شیبه مخکې معنا ورکوي، لږ ځان مخکې. نو راځئ چې دې کلمې په اړه توضیحات ولولو. Have you heard the latest news? آیا تاسو وروستی اخبار اوریدلی دی؟ یعنې دغه نوی اخبار مو اوریدلی دی چې لږ مخکې و. نو داسې ګران زده کوونکو نورې بېلګې دلته لولو. تاسو به همداسې د کلمې زده کړه په بېلګو کې ترسره کړئ، ځکه چې په بېلګو کې هغه کلمه زده کېږي نو په اسانه توګه ستاسو ذهن کې پاتې کېږي. machinery کلمه noun, machines in general. machinery کلمه عمومي ماشینونو ته وایي، عمومي ماشینونه. نو همداسې په دې برخه کې وایي workers in most countries now use machinery instead of making things by hands. کارګران په ډېرو هیوادونو کې په لاس د توکو جوړولو پر ځای له ماشینونو څخه کار اخلي. یعنې په زیاتو هیوادونو کې مخکې دغه هر څه توکي چې جوړېدل دا په لاس باندې جوړېدل. نو اوس دغه امکانات شته، اسانتیاوې شته تر څو موږ وکولی شو له ماشینونو څخه کار واخلو او په اسان توګه زیات توکي په لنډ وخت کې تولید کړو. همداسې بله کلمه راغلې لکه on tap, noun phrase coming from the water tap, coming from the water tap. on tap noun phrase یغه نومیز عبارت دی، اسمی عبارت دی. نو څه معنا ورکوي؟ له نل څخه اوبه راتلل. نو راځئ چې دلته بیلګې ولولو ګران زده کوونکو تر څو دا کلمه په اسانه توګه موږ زده کړو. Many older houses in the desert do not have water on tap. نو په دښتو کې
ډیر پخواني کورونه اوبه نه لري، یعنی په دغو کورونو کې چې کوم نلونه دي په هغه کې اوبه نه راځي. همداسې ګرانو زده کوونکو بله کلمه راغلې د provide regular verb give. نو د provide کلمه تیارول، چمتو کول، برابرول داسې معناګانې لري. نو راځئ چې دا بیلګې ولولو. هره کلمه باید د جملې مطابق یا د متن مطابق هماسې معنا شي. Our parents provide us with food when we are young. Our parents provide us with food when we are young. Provide کلمه چې دا څه معنا ورکوي؟ مور او پلار په ځوانۍ کې موږ ته څه تیاروي؟ خواړه تیاروي. دا هغه معنا دی جملې. Channel 2 provides good entertainment. دویمه شبکه ښې تفریحي خپرونې چمتو کوي یا یې آماده کوي. نو دلته provide کلمه مو ولوستل. راځي چې بله بیلګه هم ولولو. What do these things provide us now? اوس دغه شیان موږ ته څه چمتو کوي یا څه موږ ته برابروي، تیاروي. نو د provide کلمه هغه معنا څه وه ګران زده کوونکو؟ تیارول، چمتو کول او داسې ګڼې نورې معناګانې هم لري. نو تاسو متن ته ګورئ چې کومه کلمه په متن کې مناسبه ده او له جملې سره له معنا سره مطابقت لري. د همغه مطابق باید تاسې دا کلمه معنا کړئ. بله کلمه دلته راغلې په دې برخه کې recently. Recently adjective a short time before the present time. recently کلمه دا صفت او ځینو ځای کې دا موږ د adverb توګه هم کارولی شو. زیات دا د adverb په توګه دا کلمه راځي. نو راځئ چې recently یو څو شېبې مخکې معنا ورکوي. یو څو شېبې مخکې، له اوس نه یو څو شېبې مخکې. نو راځئ د ښه وضاحت لپاره به دا بیلګې ولولو. I bought a watch recently and it has broken already. په دې وروستیو کې مې یو ساعت واخیست چې مخکې خراب شوی و. یعنې کېدای شي دوی دا ساعت خرڅ کړی وي، چېرته یا بل ځای موجود و یا چاته ورکړی وي، هغه ساعت یې بېرته اخیستی وي چې خراب شوی و، جوړ کړی وي او بېرته اخیستی وي. نو راځو بله کلمه لولو. spacious adjective big having a large area. spacious لوی د پراخې سیمې درلودل. spacious هغه پراخې سیمې ته یا ځای ته ویل کېږي. نو راځئ چې دغه بیلګه ولولو تر څو دا کلمه په سمه توګه زده کړو. This car is spacious. 6 people can sit comfortably in it. دا یو لوی موټر دی چې 6 کسه په راحتۍ کې کېناستلی شي. یعنی هدف دا دی چې د موټر دغه کوم سیټونه چې دا ډېر پراخ دي او د 6 نفرو دغه 6 نفرو لپاره څه لري؟ ځای لري. نو دلته باید تاسې داسې دا وکاروئ. بله کلمه چې دلته راغلې د ټکنالوژي. ټکنالوژي کلمه ده noun. science used for making things in industry. ټکنالوژي هغه علم چې په صنعت کې د توکو جوړولو لپاره کارول کیږي. Many countries do not have the technology necessary for producing plastic goods. Many countries do not have the technology necessary for producing plastic goods. ډیری هیوادونه د پلاستیکي توکو د تولید لپاره لازمه ټکنالوژي نه لري. ښه، دې برخه کې ګورو چې بله کلمه راغلې true. Through preposition because of, by way of. د true کلمه په دې خاطر او له دې لارې معنا ورکوي. او دا کلمه چې دا د ربط توری دی چې هغه کلمې یا جملې سره وصل کوي. نو راځئ چې بیلګه یې ولولو تر څو دا کلمه موږ په اسان توګه زده کړو. بیلګه راغلې. اکبر learned English through everyday conversation. اکبر انګلیسي د ورځنیو خبرو اترو له لارې زده کوي. یا اکبر دغه انګلیسي د ورځنیو خبرو اترو له لارې زده کړه. نو همداسې بله کلمه دلته use. use noun. The noun from the verb use. In the noun use
The S sounds like C in juice. د یوز کلمه چې نوم په توګه کارول شوی نو د یا کله چې دا د نوم په توګه کارول کیږي نو د آخره برخه چې ده لکه د سی توري غوندې لکه جوس په کلمه کې تلفظ کیږي کله چې نوم وي لکه اوس به وایي یوس جوس یوس دا د نوم په توګه چې کارول کیږي باید داسې تلفظ شي او دلته راځو د برخه کې نور توضیحات دي and the verb use the sounds like the s in choose کله چې د فعل په توګه وکارول شي د اس غږ ورکوي لکه د choose کلمه کې نو کله چې د use کلمه موږ د فعل په توګه کارو نو بیا باید وای use په ډول باید وکارو نو راځئ چې ګران زده کوونکو د ښه وضاحت لپاره به دا بیلګې ولولو ښه بیلګه راغلې This telephone number is only for use in emergencies د ټلیفون شمیره د اړتیا په وخت کې کارول کیږي یعنی دغه د ټلیفون شماره چې دا کله چې ضرورت وي اړتیا وي باید د ټلیفون شماره یا شمیره وکارول شي نو ګران زده کوونکو په دې برخه کې مو مختلفې کلمې ولوستلې لومړی کلمه مو دلته ولوستله چې لیټیسټ هغه یو شی مخکې یا تازه هم معنا ورکوي همداسې ماشینري کلمه وه چې هغه ماشینونه چې په عمومي توګه کارول کیږي همداسې آن ټاپ له نل څخه اوبه راتلل او نورې پروواید چمتو کول یا تیارول دا کلمه مو ولوستله ریسنټلی کلمه یو څو شیبې مخکې دا کلمه هم مو هم ولوستله سپیشیوز پراخه سیمې ته وایي یا لوی ځای ته وایي دا کلمه مو ولوستله او وروسته د ټکنالوژۍ کلمه یعنی ولوستله ټکنالوژي هغه علم ته وایي چې په صنعت کې د توکو د جوړولو لپاره دا کارول کیږي چې په اسان توګه د ترو کلمه په دې خاطر له دې لارې او د یوز کلمه مو هم ولوستله کله چې دا یوز نوم وي څه ډول تلفظ کیږي لکه یوز او کله چې د فعل په بڼه وکارول شي نو یوز تلفظ کیږي نو همداسې مو بیلګې ولوستلې نو تر څو دا تاسې زده کړئ او وکولی شئ په خبرو اترو کې وکاروئ همداسې په لیکلو کې نو راځو ګران زده کوونکو اوس ستاسو د پوښتنو وخت دی که په دې برخه کې کوم پوښتنه وي نو مهرباني وکړئ پوښتنه لرئ ښه رومل جان ته پوښتنه وي مهرباني ښوونکیه د ایمرجنسي کلمه څه معنا لري ښه ګران زده کوونکو ستاسو ټولګیوال رومل جان پوښتنه وکړه چې د ایمرجنسي کلمه څه معنا ورکوي ایمرجنسي هغه بیړني حالت ته وایي بیړني وضعیت ته څه وایي ایمرجنسي نو دغه کلمه همدا معنا افاده کوي تاسې کولی شئ په جملو کې وکاروئ Dear students, if you're ready, let's do a quick recap of our today's lesson. In today's lesson, we have studied one section, word study. اوس که چمتو یې راځئ چې نن ورځې د درس لنډیز ته ورشو لکه څنګه تاسو پوهېږئ د نن ورځې درس کې مو څو برخې ولوستلې یوه برخه هغه هم د ورډ سټډي یا د کلمو زده کړه د ورډ سټډي په برخه کې مو کلمې ولوستلې کلمو په اړه توضیحات راغلي وو بیلګې راغلي وې او همداسې چې څه ډول کولی شو موږ دغه کلمې په بیلګو کې وکارو نو تاسې ګران زده کوونکو هڅه وکړئ چې دا کلمې زده کړئ او په خبرو اترو کې وکاروئ همداسې په لیکلو کې وکړه دغه څه دي چې موږ د ورډ سټډي په برخه کې نن ولوستو My dear students, let's move at the end of today's lesson. At the end of today's lesson we have homework. Your homework is so important. You have to try your best to do your homework as much as possible. نو ګران زده کوونکو د نن ورځې درس په وروستۍ شېبو کې کورنۍ دنده لرئ کورنۍ دنده مو ډېره مهمه ده باید هڅه وکړئ چې په سمه توګه یې ترسره کړئ homework کورنۍ دنده Pick up your pens and notebooks and write the homework for tomorrow. تاسو قلم او کتابچه چمتو کړئ ولیکئ سبا ورځ لپاره کورنۍ دنده Write and memorize the word study of page 68. د 88 پاڼې د کلمو د زده کړې برخه به تاسې لیکئ او هغه به زده کوئ دا مو کورنۍ دنده ده هیله چې ټول یې ترسره کړئ ښه ګران زده کوونکو دا و د نن ورځې لوست هیله ده تاسې یو څه ترې زده کړي وي تر راتلونکي لوست هم په الله سپارم په مخه مو ښه د بل درس د پیل وړاندې لنډه دمه اخلو